بسم الله الرحمن الرحیم. خراغلاس وایم ټول ملګرو ته. ملګرو نن زموږ د سی لینګویج 15 لیکچر دی او په دې لیکچر کې موږ خبرې کوو د سویچ سټیټمنټ پاتې برخه باندې. د دې څخه مخکینی لیکچر کې موږ په سویچ سټیټمنټ باندې کار وکړو، هغه کې اگزامپل یې کړل. راځول ته د دې په څلورم قوانین کې یو څه ویل شوی دی چې رولز فار سویچ سټیټمنټ ان سی لینګویج. د قوانین دي د څلورم کې وایي د بریک سټیټمنټ ان سویچ کیس از ناٹ ماست، اټ از آپشنل. دا بریک سټیټمنټ په سویچ کې څه شی دی؟ دا زموږ په اختیار کې دی، یعنی اختیاري دی. څنګه اختیاري دی؟ که چېرته موږ دا ور نه کړو نو څه پېښېږي؟ که ور یې کړو څه پېښېږي؟ دلته اوس وایي if there is no break statement found in case all the cases will be executed present after the match case. که چېرته مخکې موږ کار وکړو که نه، بریک سټیټمنټ موږ ورکړو نو سټپ په سټپ هغه شرطونه به چې کوله موږ ته چې پرنټ کولو ایکزیکیوټ کېدل به. که چېرته بریک سټیټمنټ ور نه کړو نو څه پېښېږي؟ که چېرته بریک سټیټمنټ ور نه کړو نو څه به کېږي؟ دوی به چیک کوي چې کله هغه میچ کیس ګرځي هغه میچ کیس پیدا کوي. کله چې میچ کیس پیدا کړو د هغه څخه وروسته موږ ته میچ کیس هم ایکزیکیوټ کېږي او میچ سره سره د میچ کیس نه لاندې چې کوم کیسونه دي هغه به چې موږ سره ایکزیکیوټ کېږي. یعنې څرنګه کار کوي دا؟ زه راځم تاسو ته اگزامپل حلوم. سورس فایل ته اخلو، ورته اینټ یو نمبر اخلو، موږ پرنټ ورکوم. زه انټر یور نمبر سمه ده. راځم scanf %d address operator number switch مګه نمبر ویریبل چې کوم نه ډیفاین کړی دی او وکړه کیس ورکوم. زه او چې ورکوم لس باید ماته څه شی پرنټ کړي؟ printf دو میسج ورته کوم چې your number is equal to 10. همداسې راځم کیس 20 او په دې کې پرنټ کوم ورته چې printf your number is equal to 20. راځو دریم کیس ته. ودلو پرنټ ورکوم. مسج your number is equal to 30. همداسې به یو بل ورکوم. زه case 40 printf your number is equal to 40. اوس راځم ډیفالت ته، یعنې دې کې بریک سټیټمنټ نه استعمالو. د بریک سټیټمنټ نه علاوه څنګه حلېږي، څنګه کار کوي هغه خبر کوم. نو ډیفالت ته راځم. زه ډیفالت which message ورکو printf your number is not equal 10 20 30 40. سمه ده. اوس دا موږ سره څنګه کار کوي؟ دا موږ نمبر غواړو چې کله چې زه نمبر انټر کړم که چېرته ما لس انټر کړی دا به څه شی کوي؟ اول به راځي دا کیسونه به ګوري چې اولني کیس سره میچ شو نو څه به کوي؟ ما سره به د لس کې موږ څه ورکړي هغه به څه کوي؟ پرنټ کوي. د سره سره د شل دېرش څلوېښت او هن تر ډیفالټه پورې دا ټول ما سره څه کوي؟ ایکزیکیوټ کوي او رن کوي به را سره. که چېرته زه راشم دېرش ورکړم نو دا به څه کوي؟ بیا دا کیسونه چې کوي راځي د دریم کیس ورسره میچ دی نو څه کوي؟ ما سره دا کیس کې چې لیکل شوي دا چې پرنټ کوي راته ایکزیکیوټ کوي او د سره سره دا هم ایکزیکیوټ کوي رن کوي را سره پرنټ کوي او دا هم
یعنی دا ټول ما سره شی به کېږي یو ځای به پرنټ کېږي را سره او دې دواړو نه به شی کوي صرف نظر کې دې دواړو نه زه دا رن کوم دا به سیف کړو پروفایل تر باندې زه ورکوم چې او انټر یو نمبر انټر کوم او دا راځم او بدل شي کو په نیو لاین کې کو پیرن کوم دا زلاس ورکوم دا څه کې ما سره میچ کیس پیدا کړي نو ما سره لومړی کیس شه دی میچ شوی وسره نو ما څه کوي لومړی کیس ما سره راغلی او د لومړي سره سره نور کیسونه چې کوم ورکړي ټول ما د څه کوي پرنټ کوي زه به راځم اول ته 10 ورکوم 10 کله چې 10 ورکوم څه کوي دا راځي اول کیس ګوري چې اول کیس کوم میچ نه دی دویم تر دویم چې کوي دویم میچ نه دی نو څه کوي دریم تر راغی او دریم کیس سره میچ شروع نو دا به څه کوي دریم هم ما سره ایزګیټ کوي دا ګوري 10 ورکړي نو چې دریم ما سره راغسته او دریم سره سره او میچ کیس خو راوستو او د میچ کیس نه علاوه چې کوم پاتې دغه څه کوي هغه ما سره رالی چې سره یو نمبر از equal to 40 د هم راوستو او ورسره په ډیفالت کې چې کوم شی ډیفاین کړي هغه ما سره څه کوي راخلي زبر شمه او سره 40 راخلو نو چې وکم سره همدا به هم راځي او کوم چې ډیفالت کې ورکړي هغه هم سره راخلي دا د فالترا کار یعنی د بریک سټیټمنټ نه علاوه موږ څنګه په سویچ سټیټمنټ کې کار کولای شو نو دا د فالترا کار چې موږ وکړو په دې اگزامپل کې